نداسي اوسانا کې رئیسارو چې د مرګ او د ژوند ترمنځ دوی په دغه منطقه کې ول هغه مخکینو ټانګونو په دوی باندې پیرونه وکړل د موټر نه چې تاسو ځان واچو پیرونه ور وو څه کله مې ضربه کړه په دې باندې نو دای ولاګه د بغاره کړله کله کوپی دې سرکه تر واوخته په جنگ کې امریکایان ډیر قوی ول کورسان جا جنگ خو له سهار نه شروع تر ماخام پورې داسې سم مونږ ته زړه کې ول شیار والا دوی سره مخ شو سبق وو نا خرمه شروری 200 گرم 20 گرم است از ما 300 گرم مندی کیلو په 400 کته 390 ور کی څه مشکل وای یاره نه وغه نه کوم رات نه کوم یو خو غا ستونزې دي چې او می ستونزې دي د افغانستان په سطح د فال د پلو ارتوپیدی مکمل خدمات دلته ولاندې کیږي د کاهلان د پلم یو ورځ لشمشات سره جمعه د شپې 9 بجې